مقدمہ غوندم دا په دې مناسبت بعض علماو دا دواړه بیا یو شمار کړی دي او چا دا ځان مستقل شمار کړی لکه پاس چې مونږه یو آیت کې دو شوبې جوړ کړې یو د سلیمان علیه السلام متعلق وا او بل د هاروت او ماروت متعلق وا اصل د دواړو یو وو چې سحر دا کفر دی او د دې د دغه واقعاتو قصصونه د سحر د جواز د پر استدلال کول دا ناروا حرام کار دی او چونکه دواړه مستقل واقعاتو او استدلالات په جدا جدا طریقو په مناسبت باندې موږ دوا شوبات ته جوړ کړو نو دینم دو شوبات په داسې جوړ کې یو شوبه متعلق ده راعینا او دویم شوبه متعلق ده نسخ نور اصل کی راعینا منسوخ شو ونظرنا داغی ده پار ناسخ جوړ شو او بیا وروسته مسله ده نسخ بیانی په دې اعتبار یو دی چې هغې وویې ته ولې موږ د راعینا نه منع کیږه نو جواب ورته په خپله راغی چې دا خو منسوخ دی وروسته دویم اعتراض وکړو چې د الله په دین کې نسخ نشته دی نو دا د هغې جواب کې بیا اول خاص دی دویم بیا عام دی نو که یو ته جوړی هم ستا خوښه ده او که دوه ته جوړی هم ستا خوښه ده تفصیل د شعبې به په دې طریقه باندې جوړ کړي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم چې به درس کو بعضې ملګري چې به پوه نه شو هغوی به آواز وکړو راعینا لږ زموږ رعایت وکړه زموږ خیال وساته یعنې دا خبره را معاد کړه دوباره وفرمایه دا د هر چا اصطلاحات دي د خپل مجلس دپاره دغه مجلس کې رسول الله صلی الله علیه وسلم یا صحابه او رسول الله صلی الله علیه وسلم په تقریر وکړو دې لفظ اختیاري کړو يهوديان براتل او دا صحابه کرام سره مخکیم تیر شو ناس ته پاستا هم مجلسی کول چونکه زاړه دوستان یو په دغه مناسبت بیا بدل ته مسجد ته راتلل سم ممانعات نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم په مجالسو کې یا د رسول الله په درس کې یو خاص میټینګ خاص جلسه چې وو او اکثر و هم خاص ځای کې نور چې کوم تعلیمی کلاسونه وو تعلیمی مجالس وو پای کې دا ممانعات نو چې فلان کې برازي او فلان کې بن راځي بلکې د صحابه او سره سره منافقانو هم ناس ته کول يهوديان به مراتل وروسته پکې بیا نسوارا د لرې لرې نه راتل دعوتي مجلس ابوي عام هغه خو مقصد داري کنه ابو چا پوری خاص نه هغه په اعتبار د اصل وځي خاص یو کو عام لکه مونږ مکه مونږ ته یا ايها الناس عام دي یا ورپسې یا بنی اسرائیل خاص دی او دا نه چې دا یا بنی اسرائیل دعوت به عام خلک نه وري نه اورېدلو کې دغه ممانعات نشته دی که هغې کې فواید وي قسمه قسم هغه د ټولو حق دی نو په دغې مناسبت باندې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په مجلس تعلیمي کې اس قسم ممانعات نه وو فلان کې بکینی او فلان کې بنی کینی دا سه بعضی استادانو خپل اختراع د چونکه تنګدلی پکې او رسول الله صلی الله علیه وسلم خو
سینو ډیر کوله وکړه چې شاګرد ته غوسه شي پاس زما درس کې باندې کې نه دا اصل کې خلاف شریعت کار دی استاد استاد ته شاګرد سو وي اسی کو تعذیرن وی سو وخت د پاره نو سباک نشته دی خدای من یو سړی یا یو قوم من کول د دین دا خبر او دعوت ته اصولونه خلاف دی او باوجود دې چې دی برادلن غلط کارونه به کول اعتراضات به کول دا شکوک او شبهات به د صحابه په ذهنونو کې اچول او بیا هم رسول الله صلی الله علیه وسلم او حتا کې صحابه تحمل وکاو سبه وته نه وي شاله کې تاسو ته شر ناراضه نه برازه دا خبرې نه کولې و مولا خو یې دا څه کړ روان مولا چې وته کوګ مولا دی وی را شاله کې کارون پکې ځکه څنګه وې دي دا توحید توحید چې وی کنه راشه دا توحید ولا بیګار کا دا ولا روان کا دا ظالم مالک توحید خو تاسو مذہب دی کنه دا کلمه د لا اله الا الله خو تاسو وی مولا جروان چې بیا د غزینو بیا نه خپل ته ګور نه پردی ته ګور تعصب ورون تیر شو حسد دا سړی سره دا کار کوي ملک دا صابو راعنا مونږ به وایو نو صحابو خو په دغه مقصد باندې دا کوم چې موږ بیان کوو خو مقصد یو لفظ کې دغه معنی هم ودی ته لفظ مشترک وي یو معنی مشترک هغه صحیح ده او بل معنی خطا ده ته دغه صحیح معنی په لحاظ باندې استعمالې نو ته ګناهګار نه یې نو صحابو خو په دې باندې ګناهګار نه وو یهودیانو کار روان کو ناغی بوی راعینا نو لگ بے راخ کو راعینا رستو قرآن خبل ہوئی لیم بے السنتهم لیم لسان دیتا ہوئی جب راخ کل امام زہبی وغیرہ اوزاد دا پر دغیو مثال دا مورخینو ذکر کرے امام زہبی مرا نقل کرے دا یو معتزلی او داسې بیانات به کول فتوی به مور کول نو چا به تاسو کو چاله کدا چا ویل ته زه مفتی خو نه کنه ناغه به هزار رأی الحسن نو لک به راخ کو رأی الحسن په دې خبر سړی نه پوي کنه ای به خیال ته دارغه جوړ دا حسن بصری کول کړی دا سی مسائل چو دیر چو بیانات دیر چو دا سی اقوالی وطا منصوب کرل چاہتا اہل سنت والجماعت دو اصولن خلاف ہو خلق ور پسی لڑل حسن بصری پر جدا تازی چل شورو کرے خلق تازی چلو شورو آگے ویلے کسی چل شورے وی دا فلان کیس تا شاگر دا اندقا بیانات کیو دا فتوی ورکی جدا حسن بصری راکھے ما کلوی لی علی بھی مال راولے علیکہ ما کلوی لی آگے ما کلوی لی چلتا وی لی ویول تانی وی چې هزار رأی الحسن وینا وی ما داس ویل چې هزار رأی الحسن دا زما خسته رأی ده خو دا سریخه دې تلوی لسان نو دی بل راخ کرا عینا صحابه خو سادهګان خلقو دې نخرو نه پویدل دا خو دې فلسفرو دا غم جوړ کړو سم لفظ روان کې نو الله عالم دی بذات الصدور عالم بكل شيء دی د دې مقصد په دې لفظ باندې د رسول الله صلی الله علیه وسلم بدبی کولو بیزتی کولو نو الله پاک حکم رولی گو شرعنا لفظ په دې نه بعد نه وای نو دې دا شو شخ ورکړه چې تاسو موږ سره دښمنی کوي چې تاسو تر اوسه خپل مجالسو کې وی نو خیر دی خو چې موږ شروع کړو تاسو موږ سره دښمنی کوي دا بنوایې
نو دی ویل کې تاسو دې کیسه کار دی خو الله دین دی الله وی می وایا ونه دا څنګه الله دین دی چې کله یو خبر کې کله دا الله په دین کې داسې نه جواب راغی چې نه دا منسوخ شوی دی نو دی خو مقصد دی چې چرنه دا و چې دین د الله فزو وي کنه منسوخ شوی دی نی منسوخ خدا منه چې او شی تا چاته و چاله کده استعمال وا اروس ته پته ولې دی خیر نشته مې مړه دغه پرې دا بل استعمال وا نو د الله دین کې په دې مان نه نسخ نشته نه چې الله خو ابتداءا او معالن د شی حقیقت نه خبر دی نو دی دا باندې جوړ کړي چې د الله په دین کې چې کوم دین سماوي وي پاغي کې نسخ نه دا کو انسانانو ادیانو کې دا قوانین جوړي نن یو شان جوړ کی چې اوسو کال پس وته دا غي ضرر معلوم شي بیا غ بدل کی بل شان جوړ کی دا یو باندې دې د فارې جوړ کړل چې اعتراض وکي په صحابه او په رسول الله صلی الله علیه وسلم دا مدینه کې دا ډنډوره جوړ چې دا وره سر دښمنه کې وې جراینا بنوایا نو الله اول دغه حکم را لېږي دا دوی مسئلے بیا دی رستو کی جواب کیا یا ایوہ الذین آمنو وکیوں دا خطاب خاصہ دے او دا کسی یا بنی اسرائیل دا بنی اسرائیل تا خطاب خاصہ ہو ممونگتو یا ایوہ الذین آمنو اللہ تا دا امت جیر محبوب دے دا نبی و تدیر محبوب دی نور انبیاء رستو ا مخاطب کی کن یا موسی یا عیسی رستو اغیل امون رازی ایت خطابات گو رہا عام انسانان چی مخاطب کی یا بنی آدم مخ کی تیر شو رستو رازی خر یا بنی اسرائیل دا ټول د ذات پا مناسبت ہوتا خطاب کردے مخاطب کردی پا ذات باندے خر او مونږه مخاطب کړو په صفت باندې رسول مخاطب کړې په صفت باندې دا الله د دې امت دومره قدر کوي د دې نبی دومره قدر کوي موږ په خپل قدر نه کوو امام بیهقی رحم الله د عبد الله ابن مسعود نه خپل سند متصله سره د شعب الایمان کې را نقل کړی دی هغه فرمایل چې چرتم قران کریم کې وکړه چې یا ایو الذین آمنو نو فسغوا الیه دې ته وکړه ده دا دې ټول آیتونو خلاصې په دوه ټکو کې ذکر کړ یا ایو الذین آمنو تراغون کا یو عالم په کتاب لیکلې نداءات الرحمن د رحمان ذات اوازونه دې امت ته مؤمنان ته عبد الله ابن مسعود مختصر خلاصه ذکر کړي چ دین بعد دی ایو الذین آمنو نہ بعد تو ګورا یا بت دا چرته دا خیر کار خی او یا بدی د شر کار نہ منه کی بس دا دی حاصل ده عبد الله منصور قران کی مطالعه دی رضی اللہ دیر مینه و قران سره نو دې ټول قران ته تبو کړو نو دې ولزکه حاصل دتا په دې طریقه بیان کړ ندت کی مونتوی لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا دی یو خطاب کے امر منہیم دے راعنا نے من اوکلو چھ راعنا لفظ بنوے نظم کو ضرورت تے کنا دا لفظ خودی دے ضرورت پہ بنا باندے وے داغی پزے والا بل لفظ روڑو چھ انظرنا مونتو گو را یا انتظارو کخ و دې ځړه خبر لانی یو پویا نو دا دواړه خبرې د ترولې بایزونو کې به یو وي امر به بایزونو کې به نه وي او بایزونو کې به دوی لکه دلته یا ایها الذین آمنوا لا تقولوا راعنا اے مؤمنانو دم حاصل مانکو نور معنا لفظی خدا را چې اغه کسانو چې ایمان راوړل دي
دیمان لبزی دا او بار بار من خبر اخلاص اکرلا لا تقولو راعنا موائی لفظ راعنا وقولو انظرنا وائی لفظ دا انظرنا وجد نهی علتا کی رستو خبل قرآن ذکر کرده چه دا غیلت پاکیو بعضی مفسرون دلتا کی اخبر تحقیقاتو پا بنا بانده دا شرک خورول دا دی مقصد بو دا غی اول توجیه مقصد بسی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیده بی کول او دا دی توجیه مقصد بی شرک پا صحابو کی داخل اول دا غی پا مجالسو کی او دا توحید بیخکندی کول دا دا بیده تی مولا ناکار مولا کار دیخ بیا مفسرون دا غی ویلی دی چه دا راعنا مانا اول صحابو پنیز مانداو زمون رعایتو کا یهودیانو پنیز مانداو چه لئیو لسان پیو که زمون شپون کیا تا مفسرون چه دا دویا مانا ذکر کرده راعنا نو را راعی اکبر دا بدین ور تاوی دا اصل کې د فرعونیانو اصطلاح وا نو دا فرعون دی به د خپل مشر ته ځکه وی وی دا راعی اکبر د کی اثر کړی دی دا غی په اصطلاح کې چې ته مفعول وي هر څه چوک دا خپل مشر ته به فرعون په دې معنی وی چې راعی اکبر په کې اثر وکړو نو دام معبود شو نو ځکه د فرعون عبادت به په دې وجه کوو اگر چلی ولی ما علمت لکم من الہ غیری کنا ادی طول خلق عبادت کو چا پا خوخا کو او پا چا خوی زورو دا لفظ آغا زین را غلی دا پا دی که دا غسی تسلسل را روان کنا زور بوین با کیو نو دی با رسول حسن تا دا غا نسبت کو چه اے زمونگا معبودا نو دای مقصد نو چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم تعظیم کو لکه سین چاہیے د خپل مشر تاج نه مقصد دلته د توحید به خندې کولو نو دلته بیا لای لسان نه ای اوله معنا موږ ذکر ذکر کې چې قران خپل وی لیم بیا لسنته ایم دا مفسرین ویل لفظ ته بیان کوي او د يهودانو د شان نم څه بعید نه ده دیو جن موږ یو سره ذکر کوو اول معنا هغه په دغه طریقه ده دا د ناسخ منسوخ د پاره پکې مثال هم شو هلته اصولیان ذکر کوي چې کله به په یو نس کې ناسخ هم ذکر یو منسوخ هم ذکر دا خو د ټولو نه اول قسم دی ښه اعلا قسم د ناسخ او منسوخ دینه بیا علما یو بل قیدم روباسي چه هر اغا لفظ چه محتمل ده ده سمی معنی و ده غلطی معنی نو ده لفظ رو پریگ ده ده سی لفظ استعمالوه چه اغا که احتمال ده غلطی معنی نوی لکه اون زور نه خدا علماء و استدلالات تی استنباطات تی ده عرش پخپل درجه کی ساته ده نو خلق به چیر چال کی چی داول او دا سو چلو شو وی اسلام کی دانشتی واسمارو بس خبر به او رے دانی چی داول ہے دا فقاو دا ششو روکلے جیدی کی لیم سرے او داول او دا سو جدا نو لی آگی پا قرآن نپوی دل نخپوی دل او داو تا غم جول شو دا شیر طول دی نڈکتے خواه او حدیث کی صراحتن راغلی چې نه رسول صلی الله علیه وسلم قیل و قال وکثرت السؤال و اذاعه المال ما حدیث ور دغی سکار ما کتابونه مدارس کې چلے دل دا پته چا دنيشت نه طالب ته شته نه مولا ته شته چې دین رسول صلی الله علیه وسلم منع کړی نه دا یو غم جوړ شو مسلمانانو کې چې اتا وې دا خبره دا سیدن خولې ده یو دی سعلت تی نو آغا عادت دلتا کی پا فقاو کی مراقی پا ٹولو کی راقی
نو چې مسله ذکر کی وی دی کې علت دار ہے سو کو تلیم وی چې دی کې لیم دار ہے معنی علت دار ہے نکالت د علت تپوس پلیما سره کی کنه چې لیما ذکر تلیم وی او دا شی یهودیانو کې وصل کی نو په دې مناسبت الله فرمایل واسمعوا بس خبر اوره چو چرا مکه وی لیمونه مت پوسه یدا الله حکم دا غی لیم تبعیات رسی بن رسی زان به خبر کی ولي کی کله کله مفزش تقول علی الله تا کنی کو اس نی نو دغه رسول صلی الله علیه وسلم د دې خبره چاغه وی قیل او قال ډیر مکه او کثرت سوال مکه اته بیا په غی ورن نه وتی اغلار دی اختیار کړی نو دې یو لنډه مسله ذکر کړی چې ګوره وسمه قرآن و سنت خبر اورا لازم وسر بیا قبل اول دی زکر بیا باز امانه دا قبل اول اکڑی دا لکه سمی اللہ و لیمن حیدن دا کرد اللہ اوری حمدون دا آقا چا چی سوک دا اللہ حمدون ہوئی دا خوار سڑی وی جاو اوری کرد دا غلط معنی زکر علماء کی قبلی نو دلتے معنی دا قبل اول اکڑی چی دا اللہ دا حکم قبول کے بغیر دا چون چرانا علتون مت ابو سیخ دے مسلمانانو تے او قیدہ کولیا ذکر کرو مخ کی بالغیب کی مونگ دیتے اشارہ اکڑا بالغیب ان دا غمانا دا کرو چھ پاشیاو غائبو بانی ایمان لری او دا نوے چھ دا عقل نمانی او دا ولی او دا سچل دے دا سجدون پکی نیش رہے دا دا مومن کمال دا رہا چھ دے واسمعو بانی عمل کئی منس کے بے دماج ہو کی چھ سوک دین انکار کی دا کافر دے یا پدے اعتراض کی دا کافر دے او چھ کافر شنو ولیل کافرین عذاب انلی دا کافرانو دا پار عذاب دردناک دے دا سخت مقام نسا معمولی مقام کن دے ما یود اللذین کفرو من اہل الكتاب ولل مشرکین اَن يُنَزَّلَ عَلَيْكُم مِّن خَيْرٍ مِّن رَّبِّكُمْ دا خو مخکې تیر شو دی بیا روړ دا مې تلته ویلو دا بار بار روړي دلته ویل روړ دلته دې د پار روړو چې سمه خبره دې په اعتراض کوي راعینا سمه خبره صحابو په ښه طریقې استعمال دي کږه کړله نو دا کارونه ځکه کوي چې دا پتا سود نشي نو سم شعر وانی دے علت اصل کی ما قبل دا پار رہو ما بعد دا پارم دے نخ وخی دا کافران دا اہل کتاب ونا مشرکان چه نازل کریشی پتا سبانے سا خیر ساسو دا رب دا طرف نا خیر سا دینی احکامات ایدہ نخ وخی مس کیو بیا اعتماد کی ولی نخ وخی وې زکه چې هغه وی جدي له ورکوم له ونه راکړي نو دا د هغه جواب دی چې والله یختص برحمته من یشاء الله خاص کوي په خپل رحمت باندې چاله راځي چې خوښه شي رحمت سره موږ د خیر دی نو تاسو خوښه مقصد لکه زکه مخکې ما تاسو ته یا ایو الذین آمنو سره خطاب کی رستو به نبی مخاطب کی یا ایوه النبی یا ایوہ الرسول یا ایوہ المدثر دا گور دا ٹھول چتے دانی ویلی چی یا محمد اواللہ ذو الفضل العظیم اللہ دے خاون دا فضل لے دیر بے فضل دے ممانا مخ کے پاگی کو اسے پتا سکے پاگو سے زور نشتا ہے اونی دا چاپ سے نکلی دی دته درولو علت دغه لري جواب وشو چې دا منسوخ شو دا حکم منسوخ شو دا بوسنه استعمال وای په دې مناسبت نسخ کې علماو دا خبره کړې دا ځې په ځې به احکامات راځي ځکه اصول غوتا سو وای نه نو مقدمه وای نور بریک دی دته په ځې راځي مسئله نو دا یو مسئلہ پکی یاد رکھے چې منسوخ باندې ګوره عمل نه کیږي کوم حکم چې منسوخ شو
دا مقابل دا عمل نہیں ہے. دا یو حکم سره یاد کیا. نو حکم راغی دا منسوخ شو، لہذا اس پہ عمل نہ کرے، سوک با راعنا نہ وائے. اور داغی بدلے چې کمرو انظرنا انظرنا بوائے. دا ولی جواب راغی چې دا منسوخ شو، نو دیوی دا اللہ پا دین کی خون نسخ نیش چلے. اور داغی اعتراض چکم ماتا اس تا ذکر کو دے شروع کو، نو اللہ جواب کی اول اس بات دا نسخ کی، او بیا او پاغی دلائل ذکر کی، دا دیدہ اعتراضات بو سر ٹول ختم کی. نو اولی او گورا بیا روز تو تفصیل کو خون. ما ننسخ من آیت او ننسها، اغا چې منسوخ کو مونگا سا آیت یا ہیر کو دیل رستانا، ناتے بخیر منها روڑو بہتر ددینا، او مثلها او یاد دی گندے. دیتوی اس بات دا نسخ اقسام تیم پک اشارہ اکڑا لکھا. داسل کی سلور خبری چھو پدی لکھ جائے کی خواہ. نسخ منسوخ کول یا نسیان یہ رول، او ناتی بخیر منها و مثلها، و حاصل دو طول مونگا یو جوڑ کو چھے معنی اللہ کتاب کی دا اللہ پا دین کی نسخ شترے، تا دو طول یو حاصل جوڑ کر اعتراض حاصل کی پا دغیو دے کر رکھا. نو ذکر اللہ پاک زانتا نسبت کی چھے ما ننسخ دیم زانتا نسبت ہو کو، او نون سے ہا دیم زانتا نسبت ہو کو، ناتی بخیر من ہا دیم زانتا نسبت ہو کو، چھے دیدہ شک او شبہ دے چا پزڑ کے راسخ نشیخ دفد اعتراض او بدی طریقہ کہ. بہرحال ددی حاصل منگوی دارے چدا اللہ پا دین کی نسخ شترے دی باندی اول دلیل. علم تعلم ان اللہ علی کل شئن قدیر، آیت نپوئی پدی چی اللہ پار یو چیز قدرت لرون کے دے. چې دا دې علم دی او دا دې عقیده ده، نو په دې قدرت لري چې نسخ کولی شي کنه. دا به دې جواب حاصل کړه. دویم، علم تعلم ان الله له ملك السماوات والارض، دا به دویم دلیل. آیت په دې نه پوهیږي چې بشک الله چې ده هغه د پاره بادشاہی د اسمانو د ځمکې ده، او په دې کې شریک نشته دی. دا دویم جملہ دے دے پار ہوگی. وَمَا لَكُم مِن دُونِ اللَّهِ مِن وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ، او نشتے ستاوز دا پارا سیوا دا اللہ ناسو کارساز و نسو کم دادی. دا درے مولا علت بیان کا چی پا دین و پا رسول و پا کتاب سو کے اعتراض کئی، نو دا دے یہودی بچے دے حاصل پیدائی خواہ. لَتَتَّبِعُنَّ سُنَنَ مَنْ كَانَ قَبْلَ. ام تريدون ان تسالوا رسولكم، آیا تاسو اراده لرئ چې اعتراض وکئ په دې خپل رسول؟ سوال دا قران مختلفو طرقو سره ذکر کړی، احادیثو کې مختلفو طرقو سره ذکر دی. یو ته دا سوال الاعتراض یا سوال التعنت متوی، چې په دې کې د سائل د قائل مقصد استفهام نه ځان پوی کول، فهم حاصلول نه، بلکې مقصد دای چې دا متکلم غلی کما دی خلکو ته شرمو خلکو ته وکم چې ورته سره غوډي مسلې جواب هم نشته. دا د يهودانو کې دا یو مرض وو، دا په دې بنای چه چرتا چابت یو مسئلہ ہوتا پوسلا چه مولی سے فلانکے مسئلہ سنگ دا، لیکن دبا جواب ورنکو دیب خاندہ شو مجھے دا سنگ مولای تا گور دی مسئلہ جواب ورسلہ نشتا لیکن
اسی ملایخ نو دا شی دا مونږ چې راغلی دا هم د دینه راغلی چې ملا تو ځان په دې بدی لګي شرمنده ښکاري چې زه به څنګه وایم چې ما ته د دې مسئلې جواب نه دی معلوم او خلک را پورې خندا کوي دا د یهودیانو مذهب دی اصل کې نو دې وجه نه هغې وې بس امی ته ځان مشرموه او که جواب نه درځي ځان نه وکه ادا یو متل یې ولا جوړ کړو پارسی کې مشهور شو چې ملا باشد کې چوپ نه باشد دا د ملا تعریف دا دی او مخکې مونږ د ملا تعریف ذکر کړو چې عالم ملا د الله او د الله د رسول په نیز څوک دی څلوېښتو آیتونو د امثالو باندې پوهېږي او څلوېښت احادیث یاد کړي او نور ته بس دا ملا د دوی په نیز څوک آن باشد که چوب نباشد چه آن آره مسئله با دل ورزی علی که ظالم دا صفت خدا اللہ علیه احاطا بکل شیع دا دا اللہ صفت ده ملال خدا خوز شل مسائل بھی پایی که بده یو یاد دو جواب ورزی انسان علم ناقص ده نداد یهودیانو تعریف واسل که و منکر آگه دیو جن رستو براشی و ما انا من المتکلفین دی خلقو توایا چه اے خلقو زد دی یهودیانو مولیانو گنده نیما چه دیو مسئلی جواب نرازی نوزان ندی جوڑو مخ حالتا عبدالله بن مسعود دقا مانا کرده کم مولا چه زان نجوڑو ول کی داده دقی آیت نمخالف ده او حدیث خو بیا دی باب که دیر زیاد دی نو دا سوالون دا اغی اصل که بنا پا دیو دیتا تاسو اعتراض وایا دین اغزو خبر نو او خواب دی کو سانو کی چه بلالی گا نا خواداتی مو خدا پکی ناکار عادو تپوز بیدنو کو چالی کا تعلیبی کو مولای نو کتا پی مولای من فارغ معاقی مناسبه سر بیدن من اعتراض کو خواب او کتا پی تعلیبی مخکم کتابون دیویلی دی نو چې کتابونه به دی وې نو هغه نه به اوته اعتراضات یاد کړو خو دې جواب راکړه دا به اوله مې مستیا ولا پدې کوله آدابونه خبر نو يهوديانو دا عادت چونکی هغه منطق فلسفه دغه ته علم وې کنو پای کې هم دا غزيزونه دینو انسان شرمول نور دا څه کار دی نو دته که دا سوال الاعتراض سوال التعنت دلته دغه دی دا نه چې سوال کول ناروا دی سوال کول سوال خو جایز دی رسوی فاسالو اهل الذکر خدا کوم دی چې منع ادا دا لکه دام قوت د منع دی دا اصل کې نو دا به دغه سوال د تعلق یا سوال د اعتراض د دوه نومونو څخه دام شو تعنت یا اعتراض د دواړو حاصل دا دی چې سائل د خپل فهم د پاره د تپوس نه کوي نو د ذکر پسې راوړو آیا اراده لرئ چې اعتراض وکړئ تاسو په دې خپل رسول سوال معنی باندې اعتراض وکړئ کما سئل موسی من قبلو لکه څنګه چې اعتراضات شو په موسی علیه السلام باندې د دین مخکې تاسو ما کارونه کوي چې کوم غي کول نو بیا ګوره از معمولی خبر خو نه ده کنه ځکه خو ته ما حدیث ذکر کړو چې رسول سنت منع کړل دا سه اعتراضات کول دا پر رسول باندې دا کفر دی نو ومن يتبدل الكفر بالايمان چا چې خواخ کو تبدل معنی مخکې موږ وکړل چا چې خواخ کو کفر په مقابله د ایمان کې فقد ضل سواء السبيل پس یقینا دا سړی گمراه شو یا خطا شو د برابر لار نه داود د کثیر سره بیا غوجه وي چې کومه حالت ذکر کړه دلته بیا ځکه موږ دا دواړه ځان مستقل شبهات دي او دا دواړه مستقل جوابات دي او چونکه دا سوال لږ ډیر خطرناک دی وجنه د دې ډیر تفصیل سره جواب وکړه الی ولا مختلف بیان دا یو دا روسنی اصل کې دی تا جواب پدی وجوي
دته جواب الزامی وای زکه دمو جواب کې واجب ادا دوه چې دي دا تحقیقی دي چا ول حاصل موازیه او چې دا الله دو قدرت دا سبار خونه دي او دویم دا چې الله بادشاہ دی بادشاہ ته دا اختیاری هغه مثال ته ما بار بار بیان کړی دی چې دا اعتراض وسوم کوي دا پادریان وغیرہ جستا ز دین کې دا نسخ چلے کنا دا وی ډیره خطا خبره ده دا يهوديان هم کوي او دا نسوارا او دا مشران هم کوي نو دته کې اعتراض کول دا دومره اهم شی نه دته بل مسله راځل کې دا په موږ اعتراض دته کې کو کوي دا د خپل دفاع د پاره کوي ځکه چې د سره دا عقیده ومنله چې د الله په ادیانو کې نسخ راځي نو موږ خدا وایو چې قرآن ناسخ دی د تورات کنه دین اسلام ناسخ دی د دین د یهودیت د پاره او د دین د نصرانیت د پاره نو دې وجنه دواړه موږ ته متفق دي نه نسخ د الله په دین کې نشته دی کې اصل وجه ده دی دا شورا خورا کړی دا په دې اعتبار چې د خپل دین حفاظت کوي نو هغه علما الله ته تیار کړی او دې قران نه استنباط په دې طریقه کړی دا یو پادری سره باس هو خو باس له خو بچل جوړه کنه عقلی دلائل ابتدا کی ما ده توی اغیار سره خو با ټول په عقلی دلائل چلےږي خو نقلی سره نه منی کنه الا ماشاء الله نقلی دلیل خو ارزه کی هر مسئله کی نه کنه عقلی خو اریو کی خو ته به سوچ کې نو دا اعتراض خو چونکه ای کی مشهور دی دی ولا چې ته نو اولی سوچ کړو چې دغه دا اعتراض کی زب جواب څنګه کوم نو دا ډالر انسان سره اغستی وی چې ته زوړ ډالر اغسته ایو یې نه وی اغسته نو چې لړ خبره اترې سره کوم پدې پوینه کې دا اسماله باس نه راغله دی نو وته وی چې دا ډالر واخله دا می تاسو ته راوړل هغه چې وان راوړل هله ته دا خدا دې څنګه ډال په غوسه شو ته دا ختم شوه دی خدا دا ډیر زوړ دی دیو تین خطا شو چې دا بل دی او دا واخله هغه غوسه خو سړک کړل بیا وته وی تراکې جدا دا زور ما تراکې نو بیا وته وی دا ولی دې کیسه چل دی دې دوړو کې څه فرق دی ځان یو ته نه جان او وته وی دا حکومت وقت دا نوی ډالر روخ کړی دی او دا غزوړی ختم کړی دی خجی ولی ختم حکومت جاهل دی چې دې ختم کو ویننه دې کې اغه د څه حکمت کاری ماتا ته پته نشته لري نو یې یو خبر وکما او تی وکا دوه وکا نو الله حکیم دی کو دا حکومت حکیم دی وینا الله حکیم دی نو الله یو کتاب رو لګا بل په منسوخ کو اته نه سخ نشته لري علم تعلم ان له ملک السماوات والارض ستا بادشاہ ته اختیار شته دې کې داغه حکمتونه دي هغه چې بادشاہ دا بادشاہانو دی هغه ته اختیار نشته وی خا سړی حق په حیران کو چې دا ته ما زر کم نه خراب کړل دې ته عقلی درایږي